د 40مې صفحې په سر کې لیکلي listen and read along وږ ونیسئ او ووایاست favorite days په زړه پورې ورځې اول تصویر ته لیکلي this is Tracy دا Tracy ده her favorite day is Saturday د هغې د خوښې ورځ څه ده شنبه he plays drums with her father هغه د ډرم لوبه کوي ما درته وویل چې د موسیقي یوه آله ده with her father له خپل پلار سره دوهم تصویر ته لیکلي this is Drake دا Drake ده his favorite day is Tuesday د هغه د خوښې ورځ سه شنبه ده he draws pictures with his sister هغه تصویرونه رسامي کوي له خپلې خور سره this is Trank دا Trank ده his favorite day is Sunday د هغه د خوښې ورځ شنبه ده he goes to his grandmother's house by train هغه د خپل نیکه کور ته د موټر په واسطه یا د اورګاډي په واسطه ځي D listen and circle غوږ ونیسئ او دایره تاو کړئ اوله جمله what does Tracy do on Saturday Tracy د شنبې په ورځ څه شی کوي plays video games د ویډیو گیم کوي plays B plays drums که د موسیقي لوبه کوي نو موږ په دوهم تصویر کې څه ویلي وو سوري په اول تصویر کې چې هغه لوبه کوي د موسیقي آله غږوي د کومې ورځ باندې د شنبې په ورځ باندې نو د بي ځواب صحیح ده له بي نه کړی ته وو دوهم does Drake draw pictures on Tuesday آیا ډریک د سه شنبې په ورځ باندې تصویرونه رسم کوي ځواب مو څه ده yes he does ځکه له ای نه کړی ته وو چې دوهم تصویر کې موږ هماغه وویل دریم how does Trunk go to his grandfather's house Trunk د خپل نیکه کور ته د څه شي په واسطه ځي یعنې څنګه ځي انا train د یو اورګاډي په واسطه انا bike که یو بایسکل نو له ای نه کړی ته وو راځو 40مې صفحې ته یونټ 6 شپږم یونټ شپږمه برخه what time is it څو بجې دي let's talk راځئ چې خبرې وکړو A listen and say غوږ ونیسئ او ویې وایاست I'm hungry زه وږی یم me too زه هم یعنې زه هم وږی یم when do you eat dinner د ماښام ډوډۍ کله خورې ډینر د ماښام ډوډۍ at 5:30 په 5:30 بجو what time is it now 5:30 بجو خو ډوډۍ خورې اوس څو بجې دي what time is it now ځواب یې ورکړی it's 5:45 پاو کم شپږ بجې همداشان لاندې بیا محاوره د دوو کسانو ترمنځ نو زموږ پښتو کې همداسې وایي چې نو I'm late bye زه ناوخته یم یعنې ناوخته کړي مې دي خدای په امان see you tomorrow سبا به سره ګورو حتما یې د لوبه کوله نو له ملګري سره هغه چې ورته ویلي چې دومره بجې دي نو ده ورته ویل چې نو ناوخته زه ځم سبا به سره ګورو دا بل تصویر کې لیکل شوي څلورم تصویر I'm sorry I'm late زه بښنه غواړم زه ناوخته شوم ناوخته یم مور یې ځواب ورکړی that's okay سمه ده لاندې لیکل شوي I'm sorry I'm late بښنه غواړم ناوخته شوم that's okay سمه ده یعنې مشکل نشته راځو 40مې صفحې ته practice the words د لغتونو تمرین ask and answer پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ څلور دانې تصویرونه راکړل شوي دي د وخت په اړه اول کې پاوباندې 3 بجې دي موږ داسې هم ویلی شو چې 3:15 پاوباندې 3 بجې لکه په تېرو درسونو کې مو هم ویلي او داسې هم ویلی شو چې نو داسې هم ویلی شو بله طریقه a quarter after 3 پاوباندې 3 بجې اوس دلته کوارټر
کله چې پاو باندې وي یا پاو کم وي بیا کوارټر کاروو. صحیح ده؟ همدا یاد وساتئ. دوهم تصویر کې 3:30 بجې دي. 3:30 3:30 بجې دي. اسانه ده. خو بله طریقه یې half past 3 3:30 بجې. هاف یا څه وخت کاروو؟ کله چې نیمې وي. کوارټر پاو کم یا پاو باندې هغه وخت کاروو. هاف کله چې نیمې وي لکه 3:30 4:30 5:30. انشاءالله بیا ویډیو هم درته لیږم. دریم تصویر 3:45 پاو کم 4 بجې. نو ما درته ویل چې کوارټر څه شي کاروو؟ کله چې پاو کم وي یا پاو باندې وي. اوس داسې وایو چې a quarter to 4 یا داسې وایو چې a quarter to 4 پاو کم 4 بجې. اوس دلته past او to کله چې له نیمو بجې واوړي بیا چې موږ دقیقې وایو مثلا پاو کم دومره لس کمو 3 کمې یا 25 کمې بیا تو کاروو. او که چېرته له نیمو نه وی اوښتې لکه لس باندې 15 باندې 15 باندې 20 باندې 50 باندې بیا پاست کاروو. دغه یو څو قوانین دي. څلورم تصویر کله چې فره بجې لکه 15 بجې 6 بجې 1 بجې 2 بجې بیا وایي چې 4 o'clock 4 بجې 1 o'clock 3 o'clock 4 o'clock 5 o'clock 4 بجې دي 15 بجې دي. دومره سخت نه ده. راځو 50مې صفحې ته. لیټس لرن. راځئ چې زده کړه وکړو. learn the words د لغاتونو زده کول. اوس لاندې 4 دانې چارت راکړل شوي دي چې یو always همیشه usually معمولا sometimes کله ناکله never هیڅکله. اول کې 100%، دویم کې 80%، دریم کې 40% او په څلورم کې 0. دا اوس څه معنی؟ لکه زه وایم چې زه همیشه کرکټ کوم. داسې به وایم چې یا وایم چې زه همیشه تلویزیون ګورم. نو داسې وایي چې I always watch TV زه همیشه تلویزیون ګورم. اوس په تاسو پورې اړه لري چې تاسو یو کار څه وخت کوئ. همیشه یې کوئ یا کله ناکله یې کوئ، معمولا یې کوئ، بیخي نه کوئ. بله جمله ده مثلا I usually watch TV زه معمولا تلویزیون ګورم 80%. او که وایم چې کله ناکله یې ګورم I sometimes watch TV زه بعضې وختونه کله ناکله تلویزیون ګورم. یا وایي چې I never watch TV زه هیڅکله تلویزیون نه ګورم. نو اوس دلته د اونۍ اخیري دغه چارت چې ده د څلور دا د اونۍ هغه اخیر 2 ورځې رخصتي چې ده د همدغو لپاره. نو پوښتنه داسې کوو چې what do you do on the weekend په رخصتیو کې ته څه شی کوې؟ یعنې کوم کار چې په هغه 2 ورځو کې ته کوې ځواب به دي یا به هغه کار همیشه کوې یا به یې کله کله کوې یا به یې بیخي نه کوې یا معمولا کوې. دا به مو ځواب وي. نو اوس لاندې لیکل شوي be ask and answer پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. what do you do on the weekend په رخصتیو کې ته څه کوې؟ I always watch TV زه همیشه تلویزیون ګورم. صحیح ده؟ له اول شاګرد نه یې پوښتنه کړې ده. مثلا دوهم جواب ورکوي دوهم شاګرد چې I sometimes watch TV زه کله کله تلویزیون ګورم. همدا شان کوم کارونه چې تاسو کوئ هغه باندې مختلفې جملې جوړې کړئ چې کله کله یې کوئ، هره ورځ یې کوئ، بیخي نه کوئ. نو دا و د نن ورځې درس. ښه وخت، ښې چارې.